الحكومة مخالفة لسيدي أوردوي رئيس الجمهور بني وطني عزيزي وكذائي في المشتاة افغانستان د دفاع وزارت سرپرست له روسي چارواکو سره د خبرو لپاره مسکو ته رسېدلی. دفاع وزیر روسیې د چارواکو سره په هغو برخو باندې خبرې کوي چې هغوی په کومو برخو کې کولی شي چې زموږ د افغانستان د وسلوال پوځ سره مرسته وکړي. د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د نازک اوربند د ماتېدو خبرداری ورکړی. د نیکس راوند اف ټوکس نورې خبرې به کېږي ځکه موږ ورته اړتیا لرو او باید دغه خوځښت او وضعیت وساتل شي. د جګړې له قربانیانو سره د مادي مرستو تر څنګ نور څه کېدی شي. زموږ غږ له لندن نه اوري. نن پنجشنبه ده، د غوایي نهمه او د 2016 میلادي کال د اپریل 28مه نېټه. په خپرونه کې له نړۍ او سیمې رپورټونه او مرکې لرو. پیل له افغانستانه کوو. دغه هېواد د ولسمشرۍ خاوند متضرر وایي چې ښایي دا نن ولسمشر